په هلمند کې د افغان او پاکستاني پولیسو ځواکونو ترمنځ جګړې زور اخیستی. د ملي دفاع وزیر مولوي یعقوب تازه‌دم سرتیري او جنگي موټرې هلمند ته واستولې. بشپړ حال په دې ویډیو کې وګورئ او افغان میډیا چینل سبسکرایب کړئ. نن ماښام د هلمند ولایت په بهرامچه کې د افغان او پاکستاني کمانډویانو ترمنځ د جګړې خبر ورکول شو. دا چې جګړه څنګه پیل شو په کومه خبره دواړه ډلې ونښتې ویډیو تر پایه وګورئ په هر څه به خبر شئ. نن ماښام یوې پاکستاني رسنۍ خبر ورکړ چې د هلمند بهرامچه کې طالب سرتیرو پوستې او تاسیسات جوړول چې پاکستاني کمانډویانو پرې ډزې کړي دي. په نتیجه کې افغان طالبانو هم ځوابي برید شروع کړی دی. که څه هم تر دې دمه د یادې نښتې د تلفاتو په اړه څه نه دي ویل شوي، خو کابو نیم ساعت مخکې د ملي دفاع وزیر مولوي یعقوب لخوا د فاتح ځواک تازه‌دم سرتیري چې په سپکو او درنو وسلو سمبال وو د ضربتي او هموي ټانګونو سره سم هلمند ته ولېږل او هغوی ته یې امر وکړ چې د ویلشت خاورې په سر هم پاکستاني ځناور پرې نږدي او چا هم چې معمولي ورانه وکړ د سی سر قلم کړئ. سیمه کې عامو خلکو ته هم ویل شوي دي چې ژر تر ژر دې له دې ځایه ووځي. عیني شاهدانو هم د هلمند ولایت ځایي رسنیو ته په خبرو تایید کړی ده چې جګړه له نن مازدیګر وروسته پیل شوې ده او دواړه ډلې یو بل ته ګوته په ماشه ناست دي. دوی ویلي چې طالبانو درنې وسلې او راکټونه هم ځان سره وړي دي او ښکاري چې د پاکستان پسې به له منځه وړي. بهرامچه سیمه د افغانستان خاوره ده او دلته هم چې زموږ تاسیسات نه مني باید د توغندیو په ژبه ځواب ورکړل شي. دا لومړی تعقیب دی. شیبه په شیبه به تاسو سره د هلمند د دې جګړې وروستي جزیات شریکوو. له موږ سره پاتې شئ. زموږ ویډیو شیر او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې لویه لامل شه.